بسم الله الرحمن الرحیم. موږ MySQL ډیټابیس منیجمنت سیستم دا په تیر کوم لیکچرو په کې ایکسپلین کړلو. یو اوورویو بیا لر کام بیا ته وخاون چې MySQL موږ سره په کوم ځای کې استعمالېږي. بیا کله ته ډیفاین کوم دلته نو موږ ویلې شو چې MySQL د موږ سره یو اوپن سورس MySQL is an open source relational database management system that use SQL structure query language to store, retrieve, update and manage data. It is one of the most widely used database system for web application and enterprise software. مقصد مدا چې کومه وکسو نو موږ سره چې کوم ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستمز دي مختلف قسم ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم دي. ګوره دلته زه تاسو ته ایکسپلین کوم موږ سره شي یو ټایپ ته چې موږ ورته سیو موږ ورته یو ریلیشنل DBMS. دا ریلیشنل چې کوم DBMS دي دا یو سنگل DBMS نه بلکې دا کې موږ سره مختلف ویرایټیز دي د DBMS ولا. لکه موږ په تیر کې لیکچر کې تاسو ته ایکسپلین کو اوریکل دی. دغه نه علاوه موږ سره مایکروسافت SQL سرور دی. MySQL سرور دغه نه علاوه موږ سره پوسټ ګری SQL سرور دی. دغه نه علاوه موږ سره MySQL سرور دی. دا مختلف قسم چې ریلیشنل ډیټابیس دي. په دغه مختلف قسم ریلیشنل ډیټابیس کې موږ MySQL چې کوم ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم دی دا مو چارج پروګرام ایکسپلین کړو. موږ سره مختلف قسم فیچرز بیس ډیفینیشن موږ کو. اولنې خبره ده چې دا موږ سره چې اوپن سورس دی مطلب دا یو پوینټ شولو. دویم پوینټ کې موږ سره چې شو چې دا موږ سره RDBMS مطلب دا موږ سره ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم دی. دا سیکنډ پوینټ شولو. دا ګوره موږ سره فرست او دا موږ سره شو دا سیکنډ پوینټ شولو. ثرد پوینټ موږ سره چې دا ورکینګ په چی باندې کی دا ورکینګ کی په SQL باندې. بیا موږ سره چې کوم SQL دی دا موږ سره نورمالي SQL موږ شي ته SQL موږ سره یو پروګرامینګ لینګویج دی. فورث جنریشن پروګرامینګ لینګویج دی. دا موږ سره یو فورث جنریشن پروګرامینګ لینګویج دی. په دغه کې موږ سره مختلف قسم کمانډز دي مختلف قسم سب لینګویجز دي. لکه موږ سره پکې لینګویج دی DDL موږ سره پکې لینګویج دی DML موږ سره پکې لینګویج دی TCL موږ سره پکې لینګویج دی DCL موږ سره پکې لینګویج دی DQL. دا کمبینیشن اف کوم موږ سره دا لینګویج دی DQL دغه 5 کمبینیشن نه موږ سره چې جوړ شوی SQL جوړ شوی دی. اوس که فار ایگزامپل زه د DTL وکسم نو دا موږ سره ډیټا ډیفینیشن لینګویج دی. په دغه کې موږ سره فردر کمانډز دي. موږ سره پکې کریټ کمانډ دی. موږ سره پکې کریټ نه علاوه موږ سره پکې ډراپ کمانډ دی. موږ سره پکې الټر کمانډ دی. الټر نه علاوه پکې موږ سره شی موږ سره رینیم کمانډ دی او بل پکې موږ سره شی موږ سره پکې ټرانکیټ کمانډ دی. دا 15 کمانډ موږ سره په DDL کې دي. بیا موږ سره DML دی. DML کې موږ سره درې قسمه کمانډ دي. ډیټا مینیپولیشن لینګویج په دغه کې موږ سره انزرشن کیږي انزرټ کمانډ په ترو. په دغه کې موږ سره ډیلیشن کیږي د ډیلیټ کمانډ په ترو باندې. او دغه نه علاوه موږ سره پکې اپډیشن کیږي د اپډیټ کمانډ په ترو باندې. یا په TCL کې په دغه کې موږ سره دوا کمانډ دي. په DCL کې موږ سره دوا کمانډ دي. په TCL کې موږ سره چې موږ سره د کمیټ او کمیټ نه علاوه موږ سره پکې ریوک دی. یو بل هم پکې دی چې ختمون یو سیو پوینټ. دا سیو پوینټ ریوک او کمیټس دا موږ سره د TCL ټرانزیکشن کنټرول لینګویج دا درې کمانډ دي. بیا موږ سره DCL دی. DCL موږ سره ډیټا کنټرول لینګویج. په دغه کې موږ سره ګرانټ او ریوک دا دوا قسمه کمانډ دي. په دغه کې دا کمبینیشن اف ګرانټ او ریوک کمیټ او دلته رول بیک ته ریوک نه دلته دا موږ سره چې دا موږ سره رول بیک کمیټ رول بیک او ریوک چې کوم دی دا موږ سره د DCL دی. او په DQL کې موږ سره اکلو ته یو کمانډ دی چې موږ سره شی سلیکټ دی. خو د سلیکټ بیا مختلف قسم ویریشنز دي. نو دا موږ سره راغلل چې دا د MySQL په لینګویج د چونکی کمپلیټلی بیس دی SQL. دا د ډیټا د سټوریج لپاره د ډیټا سټوریج لپاره موږ انزرټ کمانډ استعمالوو. د ډیټا د ریټریو کېدو لپاره موږ سلیکټ کمانډ استعمالوو. اپډیټ لپاره اپډیټ کمانډ استعمالوو. منیج مطلب مختلف قسم اپریشن پکې کو. په دوه کې به موږ سره چې یو کمانډ استعمالېږي. او دا موږ سره موست وایډلی یوز ډیټابیس منیجمنت سیستم دی د ویب اپلیکیشن لپاره او د انټرپرایز سیستم لپاره. هغه موږ فیچرز موږ الریډي ایکسپلین کړي او بیا وکړو نو اوپن سورس ته فری ټو یوز دی. موږ سره SQL چې کوم سټانډرډ SQL دی دا موږ سره سپورټ کوي. لایټ ویټ ته دغه وجه نه دا ریلایبل دی فاست دی ملټي یوزر چونکه دا سرور بیس دی نو دا موږ سره ملټي یوزر اکسس کیپیبلیټي پکې شته.
بل پکې د کراس پلیټ فارم سپورټ دی په وینډو په لینکس په میکس په د ټول اپریټینګ سیستم باندې دا موږ سره کمپیټیبل دی سکیورټي پکې های فیچرز دي یوزر اتنټیکیشن پکې کیږي لارج کوم موږ سره مطلب ډیټابیس دی د سپورټ پکې شته بیک اپ او ریکوري فیچرز پکې شته مونږ یې په مختلف پروګرامینګ لینګویج کې ایزیلی انټیګریټ کړای شو لکه مونږ پی ایچ پی پایتون جاوا ویژوال سی پلس پلس یا سی شارپس په دغه لینګویج کې دغه انټیګریشن ایزیلی کړای شو او مونږ سره ډېر وایډلی یوز دی په ویب ډیولپمنټ کې خو که مونږ د دغه مای اس کیو ایل یوزز وکړو نو مونږ سره د سټوډنټ منیجمنټ سیستم کې مونږ چیک کړای شو مای اس کیو ایل ډی بی ایم ایس استعمالولای شو په لایبرری منیجمنٹ سیستم کې موږ سره استعمالیږي دا چې کوم MySQL DBMS ته په بانکینګ اپلیکیشن کې په ای-کامرس ویب سایټ کې هاسپټل منیجمنٹ سیستم دا ټول ډیټابیس سیستمز دي په د ټول ډیټابیس سیستمز کې موږ MySQL چې کوم DBMS ته دا از ټول استعمالولای شو انوینټری سیستم کنټینټ منیجمنٹ سیستم یا سوشل نیټورکینګ مختلف قسم چې کوم پلیټ فارم دي هغه موږ دلته هغه پاپولر ویب سایټ یا اپلیکیشن وکړو چې په کوم کې موږ سره MySQL استعمالیږي موږ سره په لارج کوم ویب سایټ دی اپلیکیشن دی یوز کوي MySQL په چې شي کې از ا پارت فور دیر انټیګریټ مختلف قسم چې کوم انفراستراکچر وي د ویب سایټ یا د اپلیکیشن په انفراستراکچر کې موږ سره دا چې MySQL کوم DBMS ته دا استعمالیږي لکه فیسبوک کې موږ سره MySQL استعمالیږي یوټیوب کې MySQL په ایکس کې موږ سره MySQL ویکیپیډیا Airbnb په دغه کې په اوبر کې booking.com دا مختلف قسم ویب سایټ او سرویسز دي اپلیکیشن دي چې په دغه کې موږ سره چې استعمالیږي دا لارج کمپنی اون کوي نو موږ سره مختلف قسم لارج کمپنی لکه د فیسبوک شولو د میټا شولو په دغه کې موږ سره MySQL از ا بیک اند چې کوم موږ سره د ډیټا سټوریج د ډیټابیس سیستم د پوره از ا ټیکنالوژي او کسټم انفراستراکچر سره دا استعمالیږي هغه اوس موږ راشو دلته موږ په دا یوزز کې لیکلی یو چې کنټینټ منیجمنٹ سیستم دا د کنټینټ منیجمنٹ سیستم لکه فردر ایکسپلینیشن غواړي زه به دلته تاسو ته دا ایکسپلین کوم یو عام ویب سایټز وي یا یو اپلیکیشن وي یا موږ سره کنټینټ منیجمنٹ سیستم دی اول خو به تاسو ته کنټینټ منیجمنٹ سیستم دا ایکسپلین کوم چې دا شي ډیفاین به کوم ا کنټینټ منیجمنٹ سیستم از ا سافټویر دا به ذات خود سی ام اس چې کومي دا به ذات خود سافټویر وي that allow user to create user allow کوي چې create کی manage کی edit کی او publish کی ویب سایټ کنټینټ without extensive knowledge of programming پر موږ سره مختلف قسم د ویب سایټس د پر لینګویجز استعمالیږي موږ سره مختلف ویب سایټس فور ایگزامپل یو ویب سایټ چې دا موږ سره مختلف لینګویجز کمبینیشن نه جوړ شوی لکه موږ کا بیسیک سټرکچر وکړو د لپاره موږ شی استعمالو HTML استعمالو که موږ سټایلینګ وکړو سټایلینګ لپاره CSS استعمالو مختلف قسم فنکشنلیټی لپاره موږ شی استعمالو جاواسکرپټ استعمالو د ډیټابیس لپاره موږ شی کو د ډیټابیس لپاره د کنیکټیویټي لپاره موږ PHP دغه نه علاوه مختلف قسم فریم ورک موږ استعمالو فور ایگزامپل موږ سره Node.js دغه نه علاوه موږ سره ایکسپریس دا د جاواسکرپټ مختلف قسم شي ایکسټنشنز دي دا موږ سره استعمالیږي دغه نه علاوه پکې موږ مختلف قسم اوس که فور ایگزامپل زه وقسم چې دا مختلف دا هر لینګویج یو پورا کمپلیټ سیټ اف انفارمیشن او ډیټیل او کنسپټ لري بغیر دغه ډیټیل کنسپټ نه کته وړي چې ته یو ویب سایټ بیلډینګ یا ډیولپمنٹ وکې نو یو لپاره موږ سره چې یو لپاره موږ سره یو سیستمز دی چې ته موږ کنټینټ منیجمنٹ سیستم او کنټینټ منیجمنٹ سیستم کې بیلټین د څومره فیچرز دي د فیچر سره سره موږ سره پکې یو فیچر د چې شي د ډیټابیس لپاره د MySQL ولا مطلب دا کنټینټ منیجمنٹ سیستم چې کله موږ یو فول سټیک ویب سایټ ډیولپمنٹ کوو په فول سټیک ډیولپمنٹ اف چې کوم ویب سایټ وي نو په دغه کې موږ سره نه صرف د فرنٹ اینڈ بیک اینڈ بلکې موږ سره پکې کمپلیټلی شي یو ډیټابیس هم وینو دا ډیټابیس شي پره د ډیټابیس د سیستم د جوړېدو د مینټین کېدو او په دغه کې د مختلف اپریشن لپاره موږ سره شي استعمالیږي موږ سره یو DBMS استعمالیږي چې MySQL DBMS ته دا موږ سره یو اوپن سورس اوس د مختلف چې کوم کنټینټ دی یوزر دی پیج دی پوسټ دی یا مختلف قسم سیټینګز دی دا سیټینګ موږ سره په چی کې سٹور کیږي دا موږ سره په MySQL کې او ډیټابیس سکیما او په سکیما کې استعمالیږي اوس کوېسچن دی دا پیدا ویږي چې دا کوم کنټینټ منیجمنٹ سیستم دی چې موږ سره چی استعمالوي MySQL از ا مطلب از ا بیک اینڈ ډیټابیس سیستم استعمالوي نو WordPress موږ سره یو فیمس کنټینټ منیجمنٹ سیستم دی د موست ورلد
پاپولر کنټینټ منیجمنت سیستم دی دا موږ سره یوز کوي ډیټابیس منیجمنت سیستم MySQL والا دا د کوم ځای کې استعمالیږي ورډپریس دا مختلف قسم د بلاګز لپاره د بزنس سایټس لپاره او د ای-کامرس سایټس لپاره موږ سره ریکمنډډ چې موږ ویب سایټ بلډینګ په څه کې وکړو په ورډپریس کې وکړو دا نه علاوه جمله موږ سره دا یو شی کنټینټ منیجمنت سیستم دی دا اوپن سورس دی دا د ډیټا د سټوریج لپاره MySQL په بیک انډ کې استعمالوي دا سویټیبل دی د چې مختلف قسم پورټل لپاره د مختلف قسم چې کوم کمیونټي ویب سایټ دی د کمیونټي ویب سایټ لپاره دا نه علاوه ډروپل دی دا یو پاورفل او سکیور موږ سره چې کنټینټ منیجمنت سیستم دی دا کې موږ سره په بیک انډ باندې MySQL DBMS استعمالوي او چې څومره آنلاین مطلب موږ سره ګورنمنت انټرپرایز ویب سایټس دي په دغه کې موږ سره د ډروپل استعمالیږي بیا موږ سره میجنټو دا یو ای-کامرس کنټینټ منیجمنت سیستم دی دا په بیک انډ کې موږ سره MySQL ډیټابیس منیجمنت سیستم یا MySQL ډیټابیس استعمالوي دا ریلیشنل ډیټابیس استعمال دا موږ سره د آنلاین سٹور لپاره یو سویټیبل کنټینټ منیجمنت سیستم دی بیا موږ سره اوپن کارت دی اوپن کارت یو لایټ ویټ آنلاین کنټینټ منیجمنت سیستم دی په دغه کې موږ سره MySQL استعمالیږي از ا ډیټابیس منیجمنت ټول او موږ سره دا ډیر ایزی دی چې انسټال کو منیج کو as compared to the نور موږ سره کنټینټ منیجمنت سیستم دی بیا یو کوېسچن پیدا ویږي اکثر خلکو مطلب یو کوېسچن وي چې why we use content management system why we use MySQL DBMS and different content management system نو دا کې موږ سره نورمالي چې کوم MySQL وي په MySQL DBMS کې موږ سره سٹور کیږي مختلف قسم د یوزر اکاونټ د ویب سایټ پیج اکاونټ کوم ډیټیلز وي د بلاګز پوسټ چې کوم وي کیټګریز وي کې مختلف قسم کمنټس production information order customer records یا ویب سایټ سیټینګ دا کمپلیټ انفارمیشن موږ سره په MySQL DBMS چې کومي په دغه کې سٹور کیږي کوم د مطلب د یوزر نو کسو چې یوزر چې کله ورډپریس ویب سایټ ویزټ کوي نو دا موږ سره د دغه هیرارکی څه شي دا به یو براوزر لراشي د براوزر نه به ورډپریس اکسس کی د ورډپریس نه به MySQL ډیټابیس اکسس کی دا نه به شي کنټینټ چې کوم یا به ریټریو کی او دا به واپس شي کی دا به ډسپلی کی په یو پیج کې د موږ سره دغه شی دغه فلو ده خو بیا موږ سره څه ایډوانټیجز او ډیس ایډوانټیجز ار یو مطلب ټولز لري نو موږ که ایډوانټیجز وکړو د MySQL ولا دا فری دی اوپن سورس دی ډیر ایزی دی چې لرنه کې کته سره د SQL نالج وینو دا مطلب موږ ایزیلی چک کولای شو لرن کولای شو کوئری پروسیسینګ پکې فاست ده ریلایبیلیټي موږ سره هاي ده د مختلف قسم چې کوم مطلب کنسټرینټ د په ویج باندې دا ډیټا موږ سره ریلایبل وي سکیور هم وي دا ډیټا د لارج کمیونټي سپورټ ته پکې دا موږ سره مختلف قسم چې کوم کراس لینګویجز دي د دغه سره انټیګریشن پکې کېږي لکه PHP جاوا پایثون C# دا مختلف قسم لینګویج او دا موږ سره د ویب چې کوم اپلیکیشن دي دغه لپاره دا موست سویټیبل مطلب کنټینټ چې څومره ویب سایټ دی په کې موږ سره یو بیسټ آپشن دی از ا DBMS چې موږ یوز کوو کومګي د ایگزام پوینټس اف یو سره په ون لاین کې ایکسپلین کړو MySQL چې دی دا موږ سره یو اوپن سورس ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم دی چې یوز کیږي ټو سٹور اینڈ مینیج ډیټا یا کنټینټ منیجمنت سیستم دی سافټ ویر دی چې دا موږ یوزر هیلپ کوي په کریټ کېدو په مینیج کېدو د ویب سایټ کنټینټ خو بیا موږ سره ورډپریس موږ سره یو پاپولر کنټینټ منیجمنت سیستم دی چې یوز کوي په بیک انډ کې DBMS MySQL د ویب سایټ د ډیټا د سټوریج لپاره جمله دا موږ سره یو اوپن سورس کنټینټ منیجمنت سیستم دی چې دا بیلډ دی په چشي باندې په MySQL باندې او کوم ډروپل وکړو نو ډروپل موږ سره یو سکیور کنټینټ منیجمنت سیستم دی چې دا کامنلی یوز کوي موږ سره MySQL DBMS خدا موږ سره اوس پرې موږ د MySQL چې کوم مختلف یوزز دی په کوم ځای کې استعمالیږي دا ایکسپلین کړل دغه نه بعد چون کې دا MySQL چې کوم ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم دی دا په SQL باندې بیس دی نو په نیکسټ لیکچر کې به موږ پراپرلی SQL د MySQL چې څومره مطلب کوئریز دي دا ایگزیکیوشن او دا به موږ په نیکسټ کوم لیکچر دی په دغه کې ان شاء الله ګورو امید ده چې دا زه پرې به تاسو ته کلیر وي جزاک الله خیر